والله اعلم. دا ورور سوال کړی دی، دم ډیر ښه سوال دی. سوال خو نه دی، یو مطالبه ده. هغه دا وایي چې موږ ډیر خلک لیدلي دي، هغوی په دې جنازو کې او مقبرو کې او دیرو کې خنداګانې کې خبرې کې آواز اوچت کړی، چې د دوی دپاره څه نصیحت دی؟ دا مسله ګوره یاده کوي. په دیرو کې او په مقبرو کې جنازو کې خنداګانې په اوچت آواز خبرې دا نه دي پکار، د یو څو خبرو د لاسه. اولنۍ خبره هغه دا ده چې دا ځای د عبرت دی، دا موقع هغه د عبرت اخیستو دپاره ده. او کم سړی چې دلته خنداګانې کوي او ټوکې ټکارې کوي او دنیاوي خبرې کوي، نو دا دلیل دی د ده د زړه په سخوالي باندې. ګوره، د دې مرګ خپل یو هیبت دی، د مرګ یو هیبت دی، که نه هیبت یې نشتی. پته نشتی که تاسو نه ښکاري، سړی وایي موږ ته خو مرګ عامه خبره ښکاري. ډېر لوی هیبت دی د مرګ. پلانې مړ شو یا جنازه په کټ کې پرته وي، جنازه په جنازګاه کې پرته وي، جنازه قبر ته کوزي، ثابت انسان خلکو راوچت کړی دی چې اگر روغ رمټ ګرځېدو، د دې ډېر لوی هیبت دی، لوی هیبت دی. او ځکه حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم مبارک کې جابر رضی الله عنه وایي، صحیح بخاري کې دی، وایي موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره ناست یو، جنازه تېره شو، فقام لها النبي صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم ودريت، فقمنا معه، نمنغ وسلم فاسيتو. نبي اتشا بكيوج يا رسول الله انها جنازه يهودي، يهودي جنازه ده. رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رايتم الجنازه فقوموا، كلتاسو جنازه ويني باسي. ودري ده خوش يهودي لي، بس ردري زدت بارك ونبي باسي ديني، ودري مرخ بليو هيبتي. ځکه یو روایت کې داسې هم راځي، امام احمد راوړی دی، وایي چا پکې وایي چې یا رسول الله دا خو د یهودي جنازه ده. رسول صلی الله علیه وسلم وایي الیست نفسا، یو نفس خو دی که نه مړ شوی دی. یو روایت کې داسې هم راځي، امام نسائی راوړی دی، بایکې ښه واضح دی، ان للموت فزعا، صحیح ده، دا سړی خو یهودي دی، خو د دې مرګ خپل یو ګبراهټ ته وایي، یره ده، یو هیبت دی. یعنی رسول صلی الله علیه وسلم دا مناسب نه ګڼي چې جنازه تیریږي او زه ناست یم، لکه ثابت سړی مړلې تډډې لګولې، نو سم خیال دی چې مړی ښخیږي او دې ګپ شپ لګوي. او د افسوس سره وایم، زموږ په دیرو کې دا ډېر لیدل کېږي. چېرته کله کار او څنګه هغه آبادي چلي، چې په دې ځي کې هم ستا د آبادۍ خبرې دي او د کار دي او دغه ځي، نو ستا د زړه باره کې به موږ څه وایو؟ دلته چې راکوه آبادي روانه، د دې سوچ وکړه به د دې آبادۍ دې څه کړي دي، د دې کور به څه کوو؟ دلته م سره وړي که نه، دلته م تر دنیا خبرې کوي، نو زه څه ووایم؟ ما له خو بیا بله څه طریقه نه راځي چې دا سړی ووایي رو د الله ده. تاسو ورته چل درځي؟ بله، طریقې نشتي. او ځکه ګوره، عبدالله بن مسعود رضی الله عنه مبارک راځي، امام بیهقي په شعب الایمان کې دا اثر راوړی دی، عبدالله بن مسعود رضی الله عنه په جنازه کې ولاړو، خلکو جنازه راوچته کړې وه، یو سړي خندل، خنداګانې کولې. نو عفوا، عبدالله بن مسعود رضی الله عنه چې کله ولیدو، وایي اتضحك، ته خاندي، خاندي او ته د جنازې سره روانې؟ والله لا اکلمك ابدا، زما دې په الله قسم چې زه به تا سره چېرته خبرې نه کوم. ورانې کړه اوسه، او لایقو د دې چې ورانې کړی شي اوسه، چې په دې ځي کې یو سړی خنداګانې او مسخرې کوي، پوه شي چې دا سړی کنګال دی، د هر سړی د زړه ختم شوی دی. نور تا ته زید مسخرو د ټوګو میلاو نه شو، دلته مسخرې او ټوګې قبر کې. او لا ما لیدلی، ما په دې قبر کې دننه ولاړې او خبرې کوي، دننه ولاړې، دننه کله چې دا قبر کني کنه، دا کسان ورکو شوي په دوی کې، ما لیدلی دي په دغه ځای کې، لګیې په دې کنده کې. او ځکه سعد بن معاذ رضی الله عنه بارک رضی، وایي زه چې کله د جنازې سره روان یم، کنه کله د جنازې سره روان، نو بس زه دقه سوچ کې یم چې څه به کېږي زما سره.
د کټیم کې سوچ دا په کار نو چې کوم سړی په دې سوچ کې مصروف وي کنه کوم کې سعد بن معاذ دی والله که دی خندا وکړي یا والله که دی بې ضرورته خبرې د دنیا وکړي یا په چکه چکه لیږي نه والله نشي کولی او امام ابن ابي الدنيا یو اثر راوړی دی قتاده نه چې ابو الدرداء رضی الله عنه یو پیر په جنازه کې و یو کس خندل په جنازه کې ورته یې وی دا کوم څه چې ته اینې او دا څه چې کیږي دا تا د دې خندا نه مصروفه کولی نشي دا تا د دې خندا نه بندولی نشي دا څنګه زړه دی ستا وي چې قبر اینې خاوره اینې جنازه اینې مړی اینې کفن اینې نور څه وکړو تاسو ماته ووایه ځه مقبره ده قبر دی خاوره ده جنازه ده د جنازې مونځ دی کفن دی دفن دی نور بسی ما خواسته ته ضرورت شتي چې زموږ دا زړونه نرم شي ځکه دا یاده کوي چې په مرګ باندې د چا زړه نه نرمېدو که نه د دې زړه سره نرمېږي نه پرې ده وایي سلام بي بي ووایه وسطي نو ابو هريره رضي الله عنه مبارک راځي وي چې کله به د جنازې سره روان وو که نه یا وبه یې لیده جنازه به کله ولیده نو وبه درېد او دا به وي وي روان اوسه او موږ ته پسې در روان یو دلته دا د سوچ خبره ده روان اوسه او موږ ته پسې در روان یو ځکه بعضو سلفونه راځي چې هغوی به کله په جنازه کې روان وو نو داسې سوچ به یې کوو لکه زموږ جنازه چې ولې خو دقه کټ دی خو نن د ده نه برو سبا به زما نه به وي صرف دومره وشو چې دی زما نه مخکې شوی دی بس نور به کیسې ونیشتي دی زما نه مخکې شوی هم دقه کټ دی خو لا زما پته نه لګي چې کله به ورته ورکوي زما دې ټیم کې لا څوک خنداګانې کوي موبایلو کې لګیږي او یو بل سره چې دی لا دا پرېږده مړی لا ښخ شوی نه یو زموږ خلک چې دی خبره به د ډوډۍ شروع کړي څنګه دیګونه به سوي او کمیټې والا راغلي وي کټونه پوره دی لکه تندر دې راولګي ستا په کټونو ستا په دیګونو باندې خو هلته یو بل مشکل دی خبره به ښه واضحه کوو مشکل هغه دا دی چې موږ د معاشرې نه مجبوره یو زموږ د معاشرې ډېر افراد لږ نه یم ډېرو سره پخپله دا کم دی په دغه ټیم کې چې د دوی دیګونه به سوي د دوی کټونه به څنګه وي د دوی وریجې به څنګه وي د دوی غوښه به څنګه دا سړی معاشري مجبوره کړی دی ته چې دی په مقبره کې دا خبرې کوي چیرې د کټونو بندوبست وکړي او د دیګونو وکړي او د اګمار راولي او پلانې را ځکه چې معاشره کې رواج دی مړی لاړ لاړ قبر دی نو موږ څه وکړو ولیاذ بالله خاورې دی نو موږ څه وکړو مرګ را روان دی نو موږ ته خو لا وخت شتي فی الحال موږ لا غم په کار دی د دیګونو د پروګرام د کمیټې د راجمع کېدو د میخې د حلالولو د غوا د حلالولو زموږ غم اوس دې سره دی ځکه چې دیکاو به هم کول غواړي رسم و رواج به هم کول غواړي نو خو د دې مقبرې نه واوړئ بیا خبرې کوه خو فی الحال د دې فی الحال دوه کاره وکړه یو خو عبرت والا دویم د دې مړي لپاره دعا وغواړه ځکه چې دی په یو ډېر غټ سفر باندې ووتو ډېر لوی سفر باندې ووتو داسې سفر چې که الله رحم ونه کړو نو یو ډېر سخت سفر دی بل په دې کې نقصان څه دی دویم نقصان په دې کې تکلیف رسول دي د مړي خپلوانو ته که زما مړی دی مثال کې او هغه ښخېږي او زه ولاړم او ته خاندې دا د سړیتوب خبرې دي په ما غم دی ته د ملګري سره لګیې چې کار څنګه سبا به ځي که نه به ځي بل اوس به راځي که نه څنګه میاشتې تنخواه سو جوړېږي دا ته ما پورې مسخره نه کوې دا ته ما ته تکلیف نه رارسې لکه تعزیت ته چې دا باز راشي لاسنیوي له راشي صحیح ده موږ دا نه وایو چې لاسنیو کې خبرې ناروا دي بلکې دا غلي کېناسته دا نشته دا په غم کې داسې مکمل غلي کېناسته دا صحیح طریقه نه ده لازم څه خبرې کول پکار دي له دې سره مړي کور والم توجه هغه بدلی شي خو خبرې د دنیا صرف پاتې دي تاسو ته
سیم د مزدوری خبره ده سیم د پیسو ده یعنی ټول خبره ختم شي وي سیم د بدری دي نه نور عام خبره وکا د تسلی خبره وکا د وعظو د نصیحت خبره وکا نو دی کی د مړی کور ولا ته تکلیف رسول دی بل په دې کې مسله کا ده کچرته د جنازه په جمعات کې جنازه کچرته په جمعات کې کیږي نو بیا په جمعات کې ته څنګه خنداګانې کوي आवाज دی چت دا بگی بل نقصان کی دی شیخو کلا چی کلا جنازه اگر پا جمعات کی خلاصه داشو چی مقبرو کی خنداگانی مسخری کول خبری کول دنیاوی پا موبایلو کی گب شپ یو شی بل شی دا طول غلط کارونی دی نزان ساتل پا کار چی والله اعلم قادای رور دی استخاری